خپلی ساسو شعرونه همیشه زمام خوخیږي او زمغه د کتون کوم خوخیږي چې تاسو ته ماشاءالله شعرونه ټول یادوم وي خو تاسو ته پته چې موږ سره کم نن زمونږ ډېر ښه سنګر دی په ګلف ټایم کې به د هغې د سندرو ډېر بلکن در تا گلونا وڑوی کلی درا ایو شیر با بونیریان اتم ڈالی گو نا ایدولا شاپی سے با بونیریان اتم ایو شیر ڈالی گو وی مونگ دا غرونو لیوانیو زمونگ زان لیوان داز دے مونگ دا غرونو لیوانیو زمونگ زان لیوان داز دے پخپل پیر بابا دی غاڑی بونیری کلی درا شا دیر خواب دوستا چه کم سندرگاڑی بلان دیکھا ایسا که خلق ناس دی بالکل زمر صاحب ستاسو د شعرونو نه خو یې ډېره مزه واخیستله خو موږ سره چې کوم آواز دی اوس هغه یو ډېر ښکلی او ډېر ښه آواز دی او د هغې سندرې زموږ کتونکي ډېر زیات خوښوي نو ماسټر رحیم ګل ته موږ آواز کوو چې راشي او یو ډېره ښکلې سندره ستاسو په خدمت کې وړاندې کړي هغه یوه خصوصي سندره د پاکستان افغانستان لپاره تیاره کړې هغه هم تاسو ته وړاندې کوي ډېر ښه هنرمند دی کلیپ ور لوکې ډېر من زنایا وڑکیا
خالا زورا برا زمالا رکی دیوالا زورا برا زمالا رکی دیوالا ಸರ್ವರ